محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب سخاوة النفس. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن ابن العجلان عن ابن العجلان عن الكعكع عن ابي صالح عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس العناء عن كثرة العرز، ولكن العناء عن النفس، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. امام بخاري رحمة الله عليه دي طول بابونو کے دا معاشرے متعلق دا اصلاح بابونا قائم کری دی. صرف طول کتاب پدیبان مشتمل لے ادب المفرد چپاغی کی دا آداب المعاشرت چی منگورتا پختو کی دا معاشری آداب وایو اگر پکی ذکر شوی دی. دل تک امام بخاری رحمت اللہ علیہ کم باب چھ قائم کھڑے دے داغی عنوان دے سخاوت النفس. نفس دے انسان دے ذات تویلشی او سخاوت چھ ویلشی نمونگا تاسو پیجو نو سخا تویلشی نو یو سخا دا مال او یو سخا دا نفس دا. سخا دا مال داوی چھ بندہ دیر مال خرچ کئی خوب صحیح طریقے سرا او بخل نہ کئی او دا اللہ در رضا پار مال خرچ کئی او زان سر جمع کول نہ کئی بلکہ مال ور کئی او کا جمع کئی نوم دا دے دا پارا چے دا چابا پکار راشی یہ تا سخاوے لشی اللہ صفت تے او جود ور تم ویلشی دا اللہ رب العزت صفت دے جواد الکریم اللہ جواد دے وی سخی بنویو اگرچہ دے معنی سخی دا خدا اللہ رب العزت سرا دے سخی صفت با نویو بلکہ جواد بوایو ولی سخا چکا لکی گی نو دے سخا معنی داوی چے بندہ پاگی کی سغرض لری کدھا اللہ نہ لری او کبھا دے خلق دے خلقونا خوصہ غرضی ویچی ارہ خدا دے مال مال راکی چی ذرا مال خرچ کم چی اللہ رانا رضاش یاداوی چی خلق خوش آلائی چی خلق بامی صفت ہوگی او دا اللہ رب العزت صفت دا سخا اغدان دے اللہ دا چانا پا دیت وجہ باندے والا مال نور کئی چی دے بامی صفت ہوگی بلکہ اللہ خو کریم و جواد دے چھ ورکڑ کئی ہر چاہتے ورکئی نو دیکھ چکم دا سخا صفت دے اگر دا سخا دا مال ندے بلکہ سخاوت النفس دے چھ نفس دا منگا اگر سخیوی چھ منگ دا نفس نا سخیانیو دا مال سخیان جداوی دا نفس سخیان جداوی بلکہ اگر مطلب دا دے چھ زمان پا ذہن او زمان پا ذڑکے او زمان خوی خسلت اگر دا سخاوی کسوی او کنوی خلق وی جگنی سخی با صرف مالداروی عجزم سخی کے دیشی باب سخاوت النفس. اخیری راوی چھ دے ابو صالح دے اگر دا ابو حریرہ سے ابن روایت گئی او دا کاکا چھ دے کاکا راوی نو دے پو بخاری شریف کی دے ابو زرعان روایت کی او دل تر ابو صالح نا روایت کی اگر دے ابو حریرہ سیب نا کی ابو حریرہ سیب دے نبی علیہ السلام نا روایت کی صلی اللہ علیہ وسلم او نبی علیہ السلام فرمائی
لیس العناء عن کثرت العرض. مالداری د ډیر مال نوم نه دی. مالداری ډیر مال والا ته نشي ویلی چې ډیر مال یې چا سره نو هغه ته مالدار ویلی شي. نبی اسلام فرمائی ولیکن العناء عن النفس، لیکن عنا چې ده نو هغه عنا د څه ده؟ د نفس ده. چې نفس غنی وي، چې نفس غنی وي دا مالدار دی، چې نفس غنی نه وي مالدار سړی مالدار نه دی، فقیر دی. ده سره مال شته خو زړه ورسره نشته. خلک وایي هغه سره زړه شته خو مال ورسره نشته. که هغه سره لږ مال راغی نو هغه د الله په لاره کې هم ورکوي، په میلمنو یې هم خوري، خلکو ته یې هم ورکوي، یریږي هم نه. او د سخا لوی صفت دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ډیر زیات سخی و. حال دا دی چې نبی علیہ السلام سره به د مالدارو خلکو په شان هر وخت مال نو، خو چې مال به راغی نو هغه به یې ورکولو. یو ځل یو سړی راغلو او نبی علیہ السلام ته وویل چې مال به راکې، خو دا ټولې ګډې بیزي چې څومره په دې دوو غرونو په منځ کې په دې دره کې دا ګډې بیزي سری، مال به دا ټولې بیزي راکې، دا سوره کنډک چې دی دا ټول به راله راکې. او ډېر لوی و. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته وی دا ستا شوې بوزه. هغه حیران شو چې ما خو وغوښتې، نو دا یو نه وی چې څه پکې موږ ته پرېږده، وی ټولې بوزه. نو هغه خپل قوم ته راغی او ورته وی زره داسې چارخوانه رالم چې هغه اړو د دینه یریږي نه چې زه به غریب شم او زه به محتاج شم، هغه اړو د فقیرۍ نه یریږي نه چې فقیر به شم بیا به ما سره سنی. نو وی الله ته وګورئ، وی په هغه باندې ایمان راړئ، دا د الله پیغمبر دی، بادشاه چرې هم داسې نه کوي. بادشاہ خو چې څه ورکوي نو یری ورسره، یری ورسره چې کم نشي ختم نشي. او هغه سره دا غم نشته چې دا به راسره کم شي ختم بشي، وی ایمان پرې راړئ، دا د الله پیغمبر دی. نبی علیہ السلام ډیر سخ ټول عمر کې نبی علیہ السلام چاته نه ندی کړي چې ما سره نشته، چې چا به تینه څه شی وغوښتو نبی علیہ الصلوۃ والسلام به ولا ورکړو. که ورسره به نو، نو نبی علیہ السلام به ولی قرض واغسته. که قرض به هم نو، نو نبی علیہ السلام به ورته ځای وښوي، پلان کې سره ورشه، کېدی شي درته دا شی میلاو شي. نو نبی علیہ السلام فرمای چې عنا چې ده نو دا په کثرت د مال سره نه ده چې بنده سره مال ډیر وي. دا موږ هم وایو دا پلان کې ډیر مالدار دی او کنجوس وي موږ و مالدار دی. او نبی علیہ السلام فرمای چې غنا چې ده مالداری هغه د نفس مالداری ده. ښه چې د سړي نفس مالدار وي. نو سوال د څه کول پکار دی؟ اے الله زما نفس مالدار کې، زما نفس مالدار کې، چې زما نفس غنی شي. غنی غنی څه ته ویلی شي؟ بې پروا ته ویلی شي، چې دا غم ورسره نه چې یاره ختم به شي راسره. موږ دې وخوړو، موږ دې وخوړو، موږ سوچ کوو چې یاره اسې نه چې بیا راباندې داسې حال راشي چې بیا دا پیسې نه برابرېږي. اوس یو بله د پاره نه ده کړې، د کال کال ذخیره نبی علیہ السلام دو غلې کړې ده. وجه سوا بیبیانو د پاره کوله. بله وجه دا وه چې امت ته تعلیم شي، امت به هغه توکل نه کوي کوم چې نبی علیہ السلام کړی دی. خو اسې ذخیره د دې د پاره چې اسې نه چې راباندې بیا داسې وخت راشي چې صحیح نه، بس دورک ده چې وخت دی پې تیریږي. اوس خلک باندې معلوم وي او پیسې هم وي، بل پرس پینشن هم وي، تنخواه هم وي، بعضی خلکو سره دومره غم وي، هغه وایي چې چرته ډیره خرابه بیماری را باندې را نه شي نو بیا به هغې دپاره پیسې نه راسم. نو موږ دا خو نه وایو، خو دا سوچ کول دا خو ځان له یو جدا سودا ده. خدا نه خواسته چې څوک وایي سوچ کې شي او الله دې پیچا نه راولي چې یاره زما بچی یا زو یا بی بی یا بل څوک په کور کې سي نه چې د کینسر مریض شو، نو د شوکت خانم او د پلانکی هسپتال هغه پیسې به ورله بیا زه د کوم ځای نه برابر وم، نو دی به سودای شي. بس نه الله نه به غواړو دا چې الله په موږ مرض مراولي.
لای په دایری موږ دعاګانې شروع او مال د دې لپاره کې خودل پکاري چې ګور کپن لا دیلا دیلا بیر پکار راځي نو زبه بیا سکم خدا مطلب نه دی چې یو شی وینه او توا چې راکدا راغې اوس مرګ راځي نو د هغې لپاره به بنده سک دي خو د مرض پته خو نه لګي چې راځي به وکنه مرګ خو به خامخا راځي. نبی علیه السلام وفرمایل چې غنا چې د مالداري نو دا د نفس مالداري ده دا د مال نه ده. دا عموما چې چاته مال میلاو شي نو دی اکثر داسې وي ډېر کم سخیان وي او هغه کمو سخیانو باندې ګورئ الله دا دنیا چلی تاسو وګورئ سخیان ډېر دي که بخیلان سخیان کم دي بخیلان سوا دي خو تاسو وګورئ چرته تاسو داسې ولیدل چې دا الله کور نامکمل جوماتونه جوړیږي مدرسې جوړیږي یتیمانانو له الله تعالی پیدا کوي د دې لږو مالدارو له وجې چې سخیان دي خو عموما دا وي چې اکثر مالدار چې وینو هغه بخیل وي او یې سینه چې مال راسره کم شي او مال محبت ډېر ورسره راشي د ده په زړه کې د مال محبت راشي. او مال څه ته وایي؟ مال خو هغه مال دی چې تا مطمئن کی. نو چې ته کوم مال سره مطمئن نه شي نو هغه مال باندې څه کوې؟ ما تاسو ته تېرو جو شبې جمعې د مجلس کې ویلو چې هغه یو پرزي کیسه لیکلې ده چې انګریزانو چې یو سړی ملغلره ومونده او هغه ورته لوی مصیبت شو نه بیا خوب کولی شو نه ورله ډاکټر راتلو نه ورسره چا غم خادي کول هغه هغه ملغلره اوبو ته وغورځولی وي چې د دې غم نه ځان خلاص کړم زه به هله په ارام باندې خوب وکړم. بعد وخت کې مالدار غریب چې دی نو هغه ځان له هغه اطمینان ختم کړي سوچ ختم کړي د اطمینان او د سکون هغه ژوند ختم شي. یاد ساتئ د اطمینان او د سکون تعلق مال سره نه دی د دې تعلق د الله ذکر سره دی. ولی الله فرمایي الا بذکر الله تطمئن القلوب. نو کم مالدار کم دنیا دار کم مؤمن کم مسلمان چې هغه د ذکر فکر سره د جماعت سره او د علماو سره د هغې سره تعلق ساتي او یا بیعت کی یا د چا سره نسبت قائم کی دی به انشاء الله مطمئن وي دی به مطمئن وي بالکل. او موږ د هغې وینو ښکاره ټول مثالونه موږ وینو خلکو ته ګورو خدا به د لږ وخت دپاره نه کوو بعضې خلکو ته څه مسله را پېښه شي نو هغه وایي څه وظیفه کوم دغه وظیفه خو ستا د هغې دپاره ده چې دا کار دې وشي موږ وو نه موږ به الله یادو الله دې موږ له توفیق راکړي چې موږ الله په هر حال کې یاد کړو بس داسې دي چې موږ به په پریشانه کې او دغه کې به وو چې یاره د وظیفه وکړم چې را پریشانی مې ختم شي چې کار مې وشي بیا به پرېږدم دا خو ښه نه ده. نو ذکر فکر سره تعلق بیعت نسبت دې سره به دې زړه مطمئن وي زړه د زړه سکون به دي او چې دا نه نو مشکله ده چې تا ته اطمینان سکون میلاو شي. نو اطمینان او سکون الله تعالی په خپل ذکر کې ښه دی. مال کې به اله اطمینان راځي چې هغې سره ذکر شامل شي چې هغې سره ذکر شامل شي چې ذکر ورسره نه شامل شوی تش مال له اطمینان نه درکوي تش مال له بالکل اطمینان نه درکوي. ګورئ دا چای چې دا چای نو دا چې د کومو سیزونو نه جوړیږي نو پای دی چینی ده یا ګوړه ده او پای دی او ورسره یا اوبه واچو یا نه خو چای او چینی او پای به یو کې نو هغې نه به چای جوړه شي پتې به یو کې ورسره نو هغې نه به چای جوړه شي. نو که څوک وایي چې نه زه تش یو شی په کې استعمالوم یا ټول استعمالوم خو داسې نه استعمالوم په خپله خوښه به استعمالوم نو چینی را واخلي هغه اخري پای اوس کې او پتې ورپسې اوبو سره تیرې کړي نو تاسو وایي دی به د چای هغه خوند معلوم شي ورته تر څو پورې چې دا یو کړی نه پورې پخ کړی نه نو دا بعدې خلک موږ ته وایي موږ خپله وظیفه کوو که نه ستاسو بیعت ته څه ضرورت دی موږ اوس تاسو له دې بیعت ذکر مثال داسې دی لکه چای چینی چې بنده اسې د کشان خوري تا ته هغې باندې څه میلاویږي هغه خوند نه هغې خو نه میلاویږي که نه بنده
نو دا اطمینان به دې مال سره بعضې خلک وایي زه خو موس کوم مونږ وواو موسکې خو ستا موس چې هغه شان موس شي چې تا مطمئن کی نو مونږ به خوشحاله شو تو مسکے تو مطمئن نہیں خوشحالہ نہیں پریشان ہے یو او دویم نمبر دا چی دی مالدار سر ہر وقت غمی چی اسی نا دا مال میں ختم شی نو دے داغی پا وجہ باندی بیچے نہیں او دریم نمبر دا چی دکی حیرس راش چی لگو مالو گٹی وی دیر با گٹم چی دے بیعاتو کی ایا نسبت ورسا ملاو شی یا چا سر تعلق راشی نو دے بیا وی اللہ چرا لرا کئی نو پا دے لگ مال کے برال اطمینان را کئی نو دے بیا پاگا لگ مانی گزارا کئی نو حیرس نہ کئی او حیرس خوڑیر خراب شے دے دے حیرس متعلق منگا چا وارو پا سکول پا کتابونو کے میو واجبا کسا با وی او غیلی کلی وا چس پے ہو او دا آغو خلکے اوڑو کے ہو او آغا پا پل روانو او ځان ورته پخپله په اوبو کې ښکارا شو هغه ویګنې بل سپی دی او د ده په خوله کې اټوکې دی نو سپی کې دا کار دی ده کې حیرس ډېر زیات دی نو ده وی راشه د ده نه هم دا اډوکې واخله نو دوه اډوکې به شي چې خولې وازه کړه غپې وکړه نو خپل اډوکې هم اوبو ته وغورځې نه خپل نوم بیا هم تا ته به پکې څه میلاو شي په هغه خپله ایسه صبر وکړه که نه نو دے پا خپل ایسا بیا صبر نہ کئی دے بیا نور نو نا رشوت نا دروغ نا سود نا سورج سچ پا دی ملکونو کی کئی گی خاص کر دمونگ دی ملک دا دے وجہ دارا ہی رس دے کدک آپ سرانو کم چی رشوت خوری خدای لے دے رشوت اغسطو نا منی کی نو کدائی چرے کناعاتو کا پا دی خپل ایسا صبرو کنو ماوری دلی دی چی دا یو افسر چی دنو سوسو لکا تنخوا دا دای دې مال دا تنخواه راکي او دای دې بیا وګوري دای په یو کور نشي چلولی چې زه په الحمدلله دا خپل دواړه مدرسې ورسره نور یو لسته مدرسې چلوم او که نه چلوم دا لسه خبره نو دای په هغې باندې ولې کور نشي چلولی دای د نورو نورو غم کې دي دای دې په دې قناعتو کې زکات دې په وخت ورکوي خیرات دې کوي هر څه به برابر شي مالدار چې خیرات بس کی زکات نه ورکي په هغه ملک باندې الله تعالی فتح راولي ولې د دې هغه مال چې دی نو هغه دی ځان سره جمع کوي بل نه ورکي نو بل حرص په دی کې پیدا کیږي لالچ پکې راشي او چې کم نفس کې سخاوت راشي او مال محبت په زړه کې نه لکه مونږ تاسو ګورو دا د لنګر خاون چې وي مدرسو والا چې دي نو دا پیسې که دی ځان له خوړې نو د دی مدرسې به چلېدلې بس دکه شان به ولاړ نه به بیا دی له چا ورکولې نه به مدرسې له چا ورکولې چې دی یې په طالبانو خورئ په سالکینو ذاکرینو یې خورئ الله تعالی ولا د هر طرف نه راولي بلکې بیا یې مونږ سره د بعضې څیزونو ځای نه د یخو اوبو لپاره د یو پرج ضرورت وي او مدرسې ته یوازې زمونږ دي ته نه اکثر مدرسو ته دا یخی کولری دومره راشي چې موږ هغې ته ود دی ځای نشته وایي نه خیر دی وی لګوئ هر یو شی الله تعالی یو په لس باندې پیدا کی چې سخاوتی مال محبت په زړه کې نه نو یو خو به دی شکر وباسي شکر مانده ځان کې پیدا کوي ښه شکر وباسي که موږ په خپل حال شکر وباسو الله تعالی به زموږ په هر څه کې برکت واچي لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید چې که تاسو شکر ادا کوئ نو زه به در له مال سیوا کوم او که نه نه کوئ عذاب به در باندې راولم نو شکر ادا کول پکار دی شکر سره هر څه سیوا کوي او بل دا چې کچرې ورسره یو وخت کې وي نو شکر دې ادا کړي او که نه وي نو په هغه وخت کې دې صبر وکړي او پریشانه کېږي دی نه الله تعالی به د ده حالت برابر کړي ورسره او چې خپه کیږي نه بلکې د الله په تقدیر باندې راضي شي څوک د الله په تقدیر راضي کیږي چې د الله د تقدیر نه خدان خبر کی کنه چې څه دي نو الله تعالی بس تقدیر کې لیکلی دي زما بیا به دې پر سکون وي
دا فارسی یو شعر وشي صاحب رحمت الله علیه وی وی تونگری بدل است نه به مال بزرگی به عقل است نه به سال تونگری بدل است نه به مال دا مالداری دا په زړه ده او په مال نه ده او بزرگی به عقل است نه به سال دا بزرگی او دا مشروالی د دې تعلق عقل سره دی دا په عقل نه ده په عمر نه ده بل الله عمر خوړلي کم عقل وي او بل الله واړه هلکان وي هغه الله تعالی هوښیار کړي نو چې هغه وړوکی هلک وي یا ځوان وي یا دوره پخته عمر نه وي یا هوښیار وي نو خلک بیا دومره عزت کوي نو بزرګي د ده په عقل باندې ده او هغه بل کې عقل نشته نو خلک ورله بیا خیال نه ساتي تونګري به دل است نه به مال و بزرګي به عقل است نه به سال بزرگی په عقل لا په کلونو نه ده چې عمر یې سوره ده عمر به ډیر وي عقل به ورسره نه وي بزرګي به پکې نه وي بزرګی نه مراد دا بزرګي نه ده د بزرګی نه مراد چې دی نو هغه عزت دی او مشروالی دی با عزت ژوند دی اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد.